سلامونه په دې هیله چې ټول جوړ او روغ وئ. ګرانو عزتمنو افغانانو، زه د لږ سم کینم بخښنې سره. نن راځم د هغه په مرض غواړم یو څو کلمې خبرې وکړم د څوک چې سیاحتي ویزه اخلي. نو سیاحتي ویزې اخیستل فکر کوم دومره ګران نه دی. یو څو مراحل غواړي، هغه مراحل باید سر ته ورسوو تر څو تاسې د یو هیواد سیاحتي ویزې ته اپلای وکولی شئ. د نورو هیوادونو ته چې د نورو هیوادونو چې یو ځای ته اپلای کوي سیاحتي ویزې لپاره، تاسې ګورئ چې هغه څومره په اسانه طریقې باندې دوی خپله ویزه اخیستلی شي. دلیل یې د هغه دی چې دوی فهم لري، درک لري، پوهه لري او ځان هوښیاروي هغه سټیپ ته تر څو دوی وکولی شي چې سیاحتي ویزه د یو هیواد واخلي او هلته لاړ شي، یا مهاجر شي، یا هلته بزنس وکړي، یا درس ووایي، یا کار وکړي، یو شی نه یو شی باید وکړي که نه. نو زه هم غواړم د دې په مورد یو څو لنډې خبرې وکړم تر څو تاسو ته د سیاحتي ویزو اخیستلو طریقه معلوم شي. ویډیو تر اخره پورې وګورئ، ملتیا مو وکړئ. دویم ځل او دویمې ویډیو ته دا یو سلسله مراتب دی، افغانانو یو سلسله مراتب دی چې څنګه کولی شي چې موږ د یو هیواد سیاحتي ویزې ته اپلای وکړو. ډېر اسانه دی، دومره سخت طریقه نه غواړي، یوازې چې خبر لږ تکلیف غواړي، مطلب یو څه امکانات غواړي او یو وړکی بزنس غواړي او لږ زره چکرې غواړي، لږ مصرف غواړي، هغه کېږي، مشکل نه لري. یو څوک چې هدف یې کاناډا وي، یو څوک چې هدف یې امریکا وي یا استرالیا وي یا دغه هیوادونه وي چې هلته لاړ شي ژوند وکړي، نو دغه باید وزغمي، دا باید په سر یوسي، تلاش وکړي، کوشش وکړي. حداقل مثلا په یو فامیل کې که چیرې 4 نفره اوسېږي که نه، 15 نفره اوسېږي، هغه 4 نفره باید پیسې وګټي، هغه یو نفر سپورټ کړي. کله چې یو نفر سپورټ کړو، هغه چې به ځای ته ورسېدو، هغه دې کوشش وکړي چې هغه نوره راوغواړي. داسې هم چنانه کېږي. خو زما ډېر کوشش دی چې زه ډېر یو احساس لرم، درک لرم که نه، چې زموږ افغانان پیسې نه لري، مثلا کاروبار نه لري، د دې مراحل ته به څه رقم ورسېږي دوی که نه، زه هغې ته غم وړی یم. خو زه خیر هغه چا چې وکولی شي وبکړي، چې چا چې نه شي کولی صبر دې وکړي، حوصله دې وکړي، تلاش دې وکړي چې هغې ځای ته ځان ورسوي. ګورئ افغانانو، کله چې تاسې یو هیواد ته د سیاحتي ویزې لپاره اپلای کوئ که نه، خامخا یو سایټ ته نوځئ. هغه سایټ ته چې ننوتلی، تاسې به فورمې ډکوئ که نه. ما دلته د هغه په مورد ویډیو جوړ کړی دی، د مکسیکو په مورد ویډیو جوړ کړی، سکرین ریکارډینګ مې کړی دی، دغه دی تیار. دا وګورئ، هلته لیکلی مکسیکو. تیار مې سکرین ریکارډینګ کړی دی، یوازې ایډیټ یې پاتې دی چې دغه ایډیټ کومه ډېر وخت نیسي. باور وکړئ یو ویډیو جوړول دومره اسانه دی لکه چې تاسو همدغه ګورئ که نه. ډېر تکلیف غواړي، معلومات راټولوي، دا ډېر مشکل دی چې ته یو ویډیو جوړوي او یو معلومات راټولوي. باور وکړئ مشکل دی. تاسې اسانه ګورئ، بس خلا داسې فکر کوئ چې دغه د ویډیو اچوي خپل یوټیوب لپاره. نه، صحیح دی، یوټیوب لپاره زه اچوم. یوټیوب همدغه تاسې چې سپورټ نه کوي، بل څوک یې نشي سپورټ کولی. دا کوم د شوخي د مسخرې ویډیوګانې نه دی چې 15 لکه 6 لکه 1 میلیون ویو وګوري. دغه څوک چې ګوري، همدغه چې لایک او کمنټ ورکوي، فکر وکړه همدغه سپورټ دی، نور سپورټ نشته دغه ویډیوګانو ته. او ډېر خلک هغه خلک یې ګوري چې دوی په نورو هیوادونو کې لکه افغانستان او پاکستان په دې هیوادونو کې وي، د هغې هیوادونه چې څومره وګورئ تاسې اکاونټ ته دومره پیسې نه راځي، زړه مو ټول ونیسئ. خو خیر په هر سره د ما یوازې هدف دغه دی چې تاسې پوه شئ. نوره خدای مې راباندې وبشي، هر څه به وشي، ورځ په ورځ به جوړ شي، مشکل نه لري. موږ راتلونکی به هم جوړ شي، تاسو به هم جوړ شي. ښه، کله چې تاسې یو سیاحتي ویزې لپاره اپلای کوئ که نه، سیاحتي ویزې لپاره چې تاسې اپلای کوئ، اولتر د هر څه نه چې ډېر مهم دی، اول یو ښه وظیفه باید تاسې ولرئ.
که هغه وظیفه په افغانستان کې وي، که هغه وظیفه په دوبۍ کې وي، په سعودي کې وي، په قطر کې وي، په انډیا کې وي، په ترکیه کې وي، په مالیزیا کې وي، په بحرین کې وي، هر چیرته چې وي مهم نه دی. مهم دغه دی چې یو ښه وظیفه تاسې ولرئ، لکه منیجر، لکه منشي، لکه معاون، لکه رئیس. د شرکت کې په غټو کمپنیو کې یو مقام تاسې په غټو کمپنیو کې باید ولرئ. دا ډیر مهم دی چې باید تاسې ولرئ. دا د اول. ولې تاسې باید وظیفه ولرئ؟ دلیل یې ستا دی. دلیل یې دغه دی چې که چیرې تاسې یو ښه وظیفه ولرئ، یو ښه معاش ولرئ، یو ځای ته اپلای چې وکئ که نه، په تاسې اعتبار کوي. وایي دلته ښه وظیفه لري او یوازې ځي سیاحت لپاره، موږ هېواد ته ضرورت نه لري، یوازې ګوري بیرته ځي. دا ټول نړۍ ګرځي دا سړی، هېڅ مشکل نه لري، ځکه تاسو ته ویزا درکوي. یو. دویم باید یو ښه معاش ولرئ. تاسې ښه معاش ولرئ. حداقل که په درهم ووایم، حداقل تاسې 15,000 د میاشتې باید تاسې معاش ولرئ. حداقل 15,000، 6,000، 7,000، 8,000 تر 10,000 پورې باید معاش ولرئ درهم. همداسې ریال مثلا 6,000، 4,000، 7,000، 8,000 دومره باید معاش ولرئ. دریم، تاسې ټراول ډاکومنټس باید جوړ وي. هغه څه رقم دی؟ راځم رښتیا دلیل د معاش وایم. کله چې تاسې ډېرې پیسې اخلئ، معاش مو ډېر وي چې 10,000 پورې رسیږي، دینار، درهم، ریال، لیره، هر څه شی چې وي. کله چې تاسې اپلای کوئ چې ګوري تاسې معاش جګ دی، هغه په تاسې اعتبار کوي، تاسو ته ویزا درکوي د هغې هېواد. وایي دا پیسې لري، وایي کور مصارف هم وباسلی شي، وایي د کور مصارف ترڅنګ وایي یو هېواد هم دا تللی شي چکر ووایي. سر مو خلاص شو، وایي یو هېواد تللی شي چکر ووایي، چکر لپاره تللی شي، مشکل نه لري. دې په خاطر معاش ډېر مهم دی. که چیرې تاسې معاش کم وي او اقتصاد مو ضعیف وي، په تاسې باور نه کوي، تاسو ته ویزا نه درکوي. دا وایي یوازې ځي تښتي هغې ځای څخه، هلته دې لپاره نه ځي چکر ووایي. ډېر خلک همداسې شوي دي. او کله چې تاسې انټرویو، بیا په انټرویو کې مثلا تاسو څه وایي، هغه وروسته تاسو ته وایم چې انټرویو کې تاسو څه ووایي. دا دویم. دریم باید تاسې ټراول ډاکومنټس ولرئ. صحیح. ټراول ډاکومنټ ډېر یو مهم بخش دی. هغه څنګه چې تاسې یو ځای ته ځئ، لکه کوم ځای مثلا همدغه زه دوبۍ نه ډېر خلک ازبکستان ته ځي. ما په فکر سره ازبکستان ته خلک چکر لپاره ځي، بهترینه گزینه. تاجکستان ته چکر ته خلک ځي، بهترینه گزینه دی. انډیا ته خلک چکر ته ځي، بهترینه گزینه دی. ترکیه ته خلک چکر ته ځي، د ټولو هیوادونو ته چکر ته ځي، بهترینه گزینه دی. مالدیف بهترین ځای دی چکر لپاره. دا هغه ځایونه دي چې دلته نړۍ نه خلک همچنان خلک دلته ورځي چې تاسې ورشئ. دا ډېر تاثیر لري، ځکه چې دوی پوهېږي چې دا په نړۍ ګرځي دا سړی، دې ته ویزا باید ورکړو. مالیزیا، سنګاپور، دغه هغه هیوادونه دي چې دلته یوازې د آسیایي هیوادونو نه خلک نه، بلکې د امریکا، کاناډا، امریکا، لندن، اروپا، د ټولو هیوادونه خلک هلته ورځي سیاحت لپاره، چکر لپاره، چې ډېر مهم دی او ډېر ارزښت لري. صحیح شو. دریم. څلورم باید تاسې یو موقف کې باید تاسې واوسیږئ چې داسې لکه یو باس په شکل، لکه رئیس په شکل، ډېر منظم، د خولې بیان مو ډېر ښه وي، په انګلیسي لږ تر نه لږه یو څه تسلط ولرئ، ډېر نه، لږ خیر مهم نه دی، ځکه چې انګلیسي مو مورنۍ ژبه نه دی، دوی هم درکوي. نو لږ چې په انګلیسي پوه شئ او ښه منظم ورشئ، لکه یو باس، لکه یو رئیس، که نه، دا ډېر تاثیر لري، ډېر زیات تاثیر لري، پوهېږئ، ډېر زیات تاثیر لري. نو کله چې تاسې ورغلی هغه ته مثلا فورمو ته پاتې شو، د فورمو مسله. د فورمو مسله دلته هم زه وایم چې تاسې سر خلاص شي، هلته چې فورمې ډکوئ، په دې ویډیو تعقیب پسې کېدای شي فورمو ویډیو زه واچوم،
تاسو هم دغه صفحه تعقیب کړئ. کله چې صفحه سبسکرایب کوئ دغه څنګ ته هغه زنګولۍ غوندې یو شی دی هغه چې تاسو ووهئ په آل یې ووهئ که نه د نوی ویډیو چې څنګه زه اپلوډ کوم هغه تاسو درځي بیا تاسو کتلی شئ. کله چې تاسو مثلا فورمو ته داخلیږئ که نه په فورمو کې تاسو هلته فورمو ځای کې یو آپشن لري ډسکریپشن په نوم دی ښه چې تا د هدف د سفر چی شی دی. ته باید هلته ولیکې چې مثلا اما هدف د سفر مثلا زه خپلوان ګورم ویزیټور ویزا دی یا مې خپلوان ګورم یا زم سروې کوم چې هلته آیا زه بزنس کولی شم که نه شم کولی ده او یا مثلا مخکې له دې نه چې زه دې خبر ته ادامه ورکړم یو بل بخش ډېر مهم دی چې هغه ما نه هیر شو چې هغه باید تاسو ته ووایم اوس ذهن ته راغلو بخښنې سره دغه اساسي نقطې دې باید هیر نه کوئ. هغه بانک اسټیټمنټ دی. ګورئ افغانانو کله چې تاسو بانک جوړوئ که نه بانک اسټیټمنټ دغه نه دی چې ته ورشې بانک ته چې بانک ته هم درې کړي نه. بانک اسټیټمنټ د څه شي نه جوړېږي پوهېږئ بانک اسټیټمنټ د دې نه جوړېږي چې تاسو کله په بانک کې پیسې اچوئ او بیرته پیسې مصرفوئ. مثلا تاسو 1000 درهمه یا 1000 ډالره په بانک کې واچول هلته ځئ په دوکان کې یو هغه رااخلئ مثلا یو بایسکل اخلئ په 2000 ډالره مثال 2000 ډالر د چې وخت سره که نه خپل کارت نه باید استفاده وکړئ. کارت نه چې استفاده وکړه هغه بانک په جریان کې شو بیرته ځئ 2000 ډالر بیرته په بانک کې جمع کوئ. بیا بله ورځ ورځئ مثلا یو کافي شاپ ته ځئ یو کافي خورئ په کارت یې واخله. مثلا ځئ یو بل ځای ته ځئ لباسونه اخلئ په کارت یې واخله. دغه چې ته اخلې بیرته اچوې که نه هغه ټول مواد چې تا په دوکانو څخه اخیستې دي که نه هغه ټول یو جدول کې جوړیږي تاسو پرنټ کوي درکوي هغې ته وایي اسټیټمنټ د بانک صدقه مشه صحیح اسټیټمنټ د بانک دې ته وایي. ښه همدغه اسټیټمنټ بانک ما نه هیر و چې دغه باید ما ویلی وای ډېر په تشویش کوم چې ما نه خو یو شی پاتې چې هغه کوم شی دی ډېر اساسي دغه دا مې وویل. ښه کله چې تاسو فورمو ته نوځئ که نه اول به وایي چې زه فامیل لیدو ته ځم یا مثلا بزنس لپاره ځم او یا هم زه هلته مثلا وګورم چې کار څه رقم ته دی آیا کار هلته کولی شم نه شم کولی دې لپاره ویزیټ کوم او یا هم زم مثلا ریسرچ کوم یو استاد یم پوهنتون لپاره ریسرچ کوم کتاب جوړوم دې لپاره زم مثلا یا زم مثلا پوهنتون ګورم خپل زوی لپاره چې زه زوی هلته شامل کړم پوهنتون ته. دغه هغه مهمې نکتې دي که نه چې تاسو باید هلته په فورم کې یاداوري کوئ. ښه چې کله هم تاسو یو ځای ته ځئ مثلا یو هیواد ته تاسو ځئ که نه تاسو د هغې هیواد په مورد باید پوره معلومات ولرئ صدقه مشم پوره معلومات. مثلا کوم زبردست هوټلونه دي چې هغه باید تاسو هوټل نمونه زده وي دلته. ښه کوم هیسټوریکل یا هم تاریخي ځایونه لري چې هغه باید دلته سیف کړئ. هر هیواد تاریخي ځایونه لري لکه افغانستان بوتي بامیان رقم ته شی په هر ځای کې شته په هر هیواد کې شته خامخا شته. تاسې هغه ځایونه باید په دماغ کې وساتئ زده یې کړئ. دریم په یو هیواد کې حتما داسې یو ښارونه شته چې هلته دغه سیاحت لپاره خلک ډېر ځي صحیح لکه افغانستان کې پنجشیر بامیان مزار نورستان مثال یا مثلا په پاکستان کې اسلام آباد ته خلک ځي کراچي ته مثلا خلک ځي پنجاب ته خلک ځي کشمیر ته خلک ځي یا مثلا فیصل جماعت مثلا خلک ځي داسې تاریخي ځای پاکستان لري مثلا انډیا ته چې ځي تاج محل ته ځي و انډیا ګیټ ته ځي خو ډېر ځایونه دي که نه دغسې تاسې باید نومونه زده کړئ یا ځان سره یې ولیکئ چې زه دغو ځایو ته ځم هوټلونه نومونه شهرونه باید زده کړئ. هغې نه وروسته چې کله فورمې ډک کړئ په فورمو ډکولو کې تاسو باید 100% باید هوټل بوکینګ تاسې وکړئ مخکې له مخکې نه ګوګل له طریقه په هغې هیواد کې هوټل بوکینګ مهم دی. هغې نه ورتېر شه نور څه مهم دي موټر
موټر مهم دی چې تاسو موټر آنلاین نیسئ چې تاسو ته میدان هوایی ته راشي د میدان هوایی نه تاسو پیک اپ کی یوسي هوټل ته دا هم ډیر مهم دی چې تاسو نه هیر نشي ګورئ ډیر مهم دی سر مو خلاص شو نو دغه څو مسایل وو چې تاسو سره مې شریک کړل تر په دې هیله چې ویډیو نه مو خوند اخیستی وي نو ستاسو حمایت ته ضرورت دی تاسو چې څومره ما حمایت کوئ کیدای شي تاسو ته لاره اسانه شي کیدای شي داسې ریسرچ وکړم داسې لاره تاسو ته اسانه کړم چې خپله هم خوند درکړي زه مطمئن یم ستاسو سپورت ما ته ډالر نه دی چې تاسو ما ته ډالر راکوئ تاسو سپورت سبسکرایب دی سبسکرایب څنګ ته هغه زنګوله چې ووهئ لایک دی کمنټ دی شیر دی لیدل دی مکمل ویډیو تاسو وګورئ په یوټیوب کې ما فالو کوئ مثلا په انسټاګرام کې په ټیک ټاک کې په فیسبوک کې په دغه سوشل میډیاو کې چې څومره زه پرمختګ وکړم څومره ما فالوورز ډېر شي څومره ما فن ډېر شي هغومره ما کار هم ډېرېږي نو بیا هم کوشش کوم چې جالبې ویډیو تاسو جوړې کړم پرمانا چې تاسو یو څه زده کړئ او نتیجه ترې واخلئ نو د دې ویډیو نه بعد زه د فورمونو ویډیو اچوم هغه ویډیو هم در سره وګورئ چې څه رقم تاسو ثبت نام ورته کولی شئ صحیح دی نو نور به په الله سپارم ښه ژوند ښه وختونه ولرئ د افغانستان د ابادۍ په لور روان شو ټول او د هر څه نه پیسې وګټئ او بیا هم ژوند وکړئ